بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت ورځنی لاندې او مهم خبرونه. د پلازمینې کابل ښاري ریاست محتسبینو د خپلو ورځنیو کړنو په جریان کې د کابل ښار په 22 حوزو کې له یو شمېر سلمانیو صحي روغتونونو او ورزشي ځایونو څخه د اصلاح په موخه لیدنه ترسره کړه. محتسبینو نوموړ ته د وزارت لخوا د شویو سپارښتنو بیان وکړ او هغوی ته توصیه وکړه چې په خپلو کاري ساحو کې د وزارت لخوا سپارښتنې پلي کړي. په هلمند ولایت کې د امر بالمعروف وزارت اړوند د محتسبینو د اصلاح او روزنې ریاست له لوري د محتسبینو د ظرفیت لوړونې د هغوی د کړنو د ارزونې او په دې برخه کې د هغوی د ستونزو اورېدلو په موخه جوړ شوی 4 ورځنی روزنیز سیمینار پای ته ورسید. د میدان وردګ ولایت محتسبینو د خپلو ورځنیو کړنو په جریان کې د ورکړل شوي مهالوېش سره سم د میدان ښار مرکز له 18 سلمانیو 10 حمامونو او 15 ورزشي ځایونو څخه د اصلاح په موخه لیدنه ترسره کړه او هغوی ته د وزارت لخوا د شویو سپارښتنو د پلي کولو په موخه لارښوونې وکړې. د هرات ولایت د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو ریاست ښاري محتسبینو د یاد ولایت د ښار اړوند روغتونونو او کلینیکونو څخه د اصلاح په موخه لیدنه ترسره کړه. محتسبینو د روغتیایي کارکوونکو څخه د مننې ترڅنګ هغوی ته سپارښتنه وکړه چې له ناروغانو سره نیک چلند وکړي، خپل سیرت او صورت په نبوي ارشاداتو برابر او لمنځونه په جماعت سره ادا کړي. د لغمان ولایت محتسبینو په تیرو 3 میاشتو کې د یاد ولایت مرکز او ولسوالۍ کې له 1442 مسجدونو 240 دیني او عصري تعلیمي ځایونو 1 روغتیایي مرکزونو 48 نظامي ځایونو او 140 عامه ځایونو څخه د اصلاح په موخه لیدنې ترسره کړي. د ځایي خلکو په وینا د یاد لیدنو په پایله کې مثبت بدلون منځته راغلی دی. د ننګرهار ولایت محتسبینو د خپلو ورځنیو کړنو په جریان کې د یاد ولایت له رودات، درې نور، حصارک، شیرزاد، نازیان، بهسود، خوږیاڼو، خیوې، کوټ او سپینغر ولسوالۍ څخه د اصلاح په موخه لیدنې ترسره کړي. د یادو ولسوالیو له اوسیدونکو څخه یې وغوښتل چې د خپلو اولادونو سالمه روزنه وکړي او هغوی دیني او عصري زده کړو ته وهڅوي. د نورستان ولایت د امر بالمعروف نهی عن المنکر ریاست محتسبینو د خپلو ورځنیو کړنو په جریان کې د ورکړل شوي مهالوېش مطابق د یاد ولایت د مرکز په ځینو مسجدونو کې له خلکو سره د تجارت او د حجاب د اهمیت په اړه خبرې وکړې او له نوموړو یې وغوښتل چې خپلو ښځیناو ته د حجاب د ارزښت او اهمیت په اړه توصیه وکړي. وار د شمله ورو شو ښار د شمله ورو دی نه پکې ځایږي نور کار د شمله ورو دی سوځي غمازان پرې ټول سوځي عارفان پرې ټول لر او بر طالب څار د شمله ورو دی.